बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। د फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स डे एक्सरसाइज 1.1 मंग स्टार्ट कलेउ او دې کې منګه क्वेश्चन نمبر 7 پورې क्वेश्चन کړی وي. نن به ان شاء الله क्वेश्चन نمبر 8 نه منګ سٹارټ اخلو او څومره क्वेश्चन چې د एक्सरसाइज کې پاتې دا به کوو. क्वेश्चन نمبر 8 کې وایي چې ایکسپریس د فالوینګ ان د سټینډرډ فارم، یعنی دا क्वेश्चन منګ راکړي دا درې پاټه دي او دا a+i یعنی سټینډرډ فارم کې دا لیکل غواړي، دا سمپلیفای کول غواړي د سټینډرډ فارم ته. نو پس نمبر پارت ته پدې کې دا زموږ سره پس نمبر پارت ته اوس کو دلته موږ وګورو دا زموږ سره په سټینډرډ فارم کې نه دی، یعنی a+b آیوټا فارم کې نه دی. ځکه نه دی چې دلته ګوري زموږ سره لاندې په ډینامینیټر کې آیوټا ده، ټیک ده، او دا د دې مطلب دا دلته ریشنلایز کول غواړي، د دې ډینامینیټر نه دا ختمول غواړي. نو بیا چې دا موږ سمپلیفای وکړو زموږ سره په هغه فارم کې ولیکلی شي. د دې لپاره اوس زموږ سره د دوه طریقې دي، یعنی دا تاسو داسې هم کولی شئ که د دې LCM والی نو بیا زموږ سره کم ډینامینیټر کې چې آیوټی کم کمپلیکس نمبر وي د هغې کنجوګیټ والی او ملټیپلای ډیوایډ یې کوي، یا موږ دا داسې هم کولی شو چې ځان له وکړو او په اخره کې به LCM والو. لکه دا کم کوېسچن چې دی دا موږ داسې لیکلی شو 1 minus 2 iota divided by 2 plus iota. اوس دلته وګورئ زموږ سره ډیویژن دی، لاندې په ډینامینیټر کې زموږ سره آیوټا ده. دا موږ مطلب ریشنلایز کوو. ریشنلایز کولو مطلب دا دی چې د دې ډینامینیټر نه دا آیوټا ختمول غواړي. دا به موږ څنګه ختمو؟ نو دې نه مخکې لیکچر کې موږ په دې خبره کړې وه، یعنې کله چې زموږ سره ډیویژن پامي موږ ډینامینیټر څنګه ریشنلایز کوو؟ د دې ډینامینیټر چې کوم کنجوګیټ دی دا ایکسپریشن چې کوم دی دې له به ملټیپلای هم په هغې کې ورکړي او ډیوایډ به هم کوي. دې سره په دې څه اثر نه پرېوځي، خو دا ډینامینیټر نه دا آیوټا چې دا ختمیږي، یعنې دلته فارموله جوړه شي a سکویر ماینس b سکویر فارم کې او آیوټا زموږ سره دلته مطلب په دې کې ختمه شي. اوس د دې ډینامینیټر کنجوګیټ زموږ سره څه دی؟ کنجوګیټ موږ څه ته ویلی وو؟ یعنې کنجوګیټ موږ څه ته وایو چې کله مطلب دا زموږ سره یو کمپلیکس نمبر د دې موږ کنجوګیټ الو، نو چې د امیجنري کم پارت ته د دې ساین کو پلس و دا به ماینس کوئ، تاسو کو ماینس و دا به پلس کوئ. نو 2 پلس آیوټا کنجوګیټ زموږ سره څه راځي؟ 2 ماینس آیوټا. نو دې ایکسپریشن له به موږ په 2 ماینس آیوټا کې ملټیپلای هم ورکو، 2 ماینس آیوټا، او په دې به ډیوایډ هم کو 2 ماینس آیوټا، بیا پلس دغه شان دا بل به هم وکوئ 4 ماینس آیوټا divided by 3 plus 2 iota. اوس د دې ډینامینیټر کنجوګیټ زموږ سره څه دی؟ دا به شي دا پلس ساین دی امیجنري پارت سره، دا به ماینس شي، یعنی 3 ماینس 2 iota. په دې کې به ملټیپلای هم کو او ډیوایډ به هم کو 3 ماینس 2 iota. اوس دا بیرته ختمیږي، مطلب 1 ته راځي، دا څه فرق نه کوي، خو دلته موږ ته دا ډینامینیټر ریشنلایز کوو موږ په دې طریقه باندې. اوس په بره د بره سره ملټیپلای کوي او لاندې به د لاندې سره، یعنی دا بره به د بره سره ملټیپلای کړو، لاندې به د لاندې سره. نو دا به زموږ سره بیا شي 1 به د دې دواړو سره ول ملټیپلای کړو، بیا به د ماینس 2 آیوټا دواړو سره ملټیپلای کړو. موږ ډایرکټ دلته کوو، یعنی 1 چې د 2 سره ملټیپلای شي 2 به شي، بیا پلس ماینس ماینس 1 چې د آیوټا سره ملټیپلای شي دا به شي آیوټا، بیا ماینس او پلس ماینس 2 چې د 2 سره ملټیپلای شي نو 4 آیوټا به شي، بیا ماینس او ماینس پلس، دلته پلس راځي خو آیوټا او آیوټا چې ملټیپلای شي دې نه آیوټا سکویر راځي، نو هغه آیوټا سکویر بیا د ماینس 1 برابري، یعنی دلته دا پلس ماینس کېږي، موږ لیکلی شو ډایرکټ چې ماینس 2، ځکه چې آیوټا او آیوټا ملټیپلای شو آیوټا سکویر او هغه د ماینس 1 برابري، نو د دې پلس سره دلته د ماینس او ماینس پلس راځي، دا به ماینس کوي بیرته، ډیوایډډ بای دلته لاندې که موږ وګورو دا فارموله ده، یعنی a پلس b او a ماینس b د څه برابري د a سکویر ماینس b سکویر، نو د 2 سکویر به موږ والو او ماینس آیوټا سکویر، بیا پلس دغه شان دا ملټیپلای کې 4 چې د 3 سره ملټیپلای کې دا به شي 12 او ماینس 4 چې د 2 سره ملټیپلای شي دا به شي 8 آیوټا او ماینس 3 آیوټا او ماینس او ماینس پلس، دلته دا پلس راځي خو آیوټا او آیوټا ملټیپلای کېږي آیوټا سکویر، نو دا به موږ ولیکو ماینس 2 ډیوایډډ بای
دا هم فارموله ده، یعنی 3 سکویر او ماینس 2 آیوټا سکویر. دا به زمونږ سره شي ماینس 2 او پلس 2 ختمیږي. ماینس آیوټا او ماینس 4 آیوټا نه راځي ماینس 5 آیوټا ډیوایډډ بای 2 سکویر نه راځي 4 او آیوټا سکویر د ماینس 1 برابر یو ماینس دا ده، نو دا به شي پلس 1 او پلس 12 نه 2 لرې کوي 10 راځي او ماینس 8 آیوټا او ماینس 3 آیوټا نه راځي ماینس 11 آیوټا او ډیوایډډ بای 3 سکویر نه راځي 9. دا سکویر په 2 دی نو 4 راځي او په آیوټا هم دی، نو آیوټا سکویر د ماینس 1 برابري دا ماینس په پلس کې یعنی پلس 4 به موږ ولیکو. نو دا به زموږ سره بیا شي ماینس 5 آیوټا ډیوایډډ بای 4 او 1 چې موږ جمع کو 5 ته راځي پلس 10 ماینس 11 آیوټا او 9 او 4 نه راځي 13. اوس که موږ داسې وکړو 13 او 5 یعنی د LCM موږ والو ځکه دلته پلس دی زموږ سره، نو په پلس او ماینس کې موږ LCM والو چې کله دی فریکشن فارم کی، نو دا به زموږ سره شي 65. دا 65 چې موږ په 5 ډیوایډ کو 13 تی راځي بره دی ماینس 5 آیوټا سره به ضرب شي، نو ماینس 65 آیوټا به شي. بیا پلس 65 چې موږ په 13 ډیوایډ کو 5 تی راځي 5 به 10 سره هم ضرب شي دا به شي 50 او ماینس د 11 سره هم ضرب شي نو 55 آیوټا. اوس په موږ داسې وکړو چې ماینس 65 آیوټا او ماینس 55 آیوټا دې نه راځي ماینس 120 آیوټا او دلته پلس 50، نو دا پلس 50 به اول ولیکئ او ماینس 120 آیوټا ډیوایډډ بای 65. اوس دا 65 موږ د 50 لاندې ځان له لیکلی شو او ماینس 120 لاندې ځان له لیکلی شو. دا کو موږ مطلب واپس LCM والو بیرته دا راځي، دا موږ داسې بیل بیل لیکلی شو. اوس دلته دا دواړه یعنی په 5 باندې کیږي، دې نه زموږ سره 10 راځي او که دا موږ په 5 ډیوایډ کو 13 ته راځي، دې نه زموږ سره راځي 24 او دلته زموږ سره راځي 13 یعنی زموږ سره رالی یو 10 بای 13 او ماینس 24 بای 13 آیوټا. نو ګورئ دا منګه د a+b آیوټا فارم کې ولیکو، دا زموږ سره هغه ریل پارټ شو او دا زموږ سره هغه امیجنری پارټ شو. نو a+b آیوټا فارم کې دا سټینډرډ فارم کې لیکل غوښتل، دا موږ په سټینډرډ فارم کې ولیکو. بل نیکسټ زموږ سره پارټ نمبر 2 دی، دا منګه د a+b آیوټا فارم کې لیکو. نو را به شو دې سلوشن ته دلته دی زموږ سره 2 پلس انډر روټ ماینس 9، نو دا موږ داسې لیکلی شو یعنی انډر روټ ماینس 1 انټو 9 ډیوایډډ بای، دا موږ ځکه داسې لیکلی شو ګوره ماینس 1 او 9 چې ملټیپلای شي واپس دی ماینس 9 راځي او ماینس 5 او ماینس انډر روټ 16 موږ داسې لیکلی شو یعنی ماینس 1 انټو 16، نو دا به زموږ سره شي 2 پلس. اوس دا انډر روټ په ماینس 1 هم دی نو موږ ځان له اخیستی شو یعنی په ماینس 1 ځان له او په 9 ځان له، ځکه چې دا موږ ملټیپلای کړو نو بیرته په یو انډر روټ کې دا لیکلی شو او ډیوایډډ بای ماینس 5 او ماینس انډر روټ ماینس 1 انټو انډر روټ 16، دا موږ داسې لیکلی شو. نو دا به زموږ سره راشي 2 پلس انډر روټ ماینس 1 یعنی انډر روټ ماینس 1 زموږ سره برابر دی د آیوټا، نو دې په ځای به موږ آیوټا ولیکو او انډر روټ 9 د 3 برابر دی، نو دا آیوټا د 3 سره ملټیپلای کېږي، نو دا موږ داسې هم لیکلی شو چې 3 آیوټا یعنی کو آیوټا موږ دې طرف ته ولیکو یا دې ته څه فرق نه کوي او ډیوایډډ بای ماینس 5 په خپل ځای ولیکئ
دلته هم دا آیوټا برابر دی انډر روټ 16 نه زموږ سره 4 راځي، دلته به زموږ سره راشي ماینس 4 آیوټا به شي. اوس تاسو دلته وګورئ زموږ سره یعنی دا فارم بیا زموږ سره داسې راغله چې ماینس 5 ماینس 4 آیوټا، نو په ډینامینیټر کې دلته زموږ سره بیا آیوټا دا به ختمه، نو د دې به موږ کنجوګیټ حالو. نو په دې کې کنجوګیټ پر دې څه شي یعنی ریل پارټ ساين به نه چینج کیږي، کوم چې امیجنری پارټ زموږ سره آیوټا سره چې کوم ساين هغه به چینج کیږي، نو دې کنجوګیټ په زموږ سره شي یعنی موږ ملټیپلای ورکو دیله په ماینس 5 پلس 4 آیوټا کې، او په دې به دا موږ ډیوایډ هم کو یعنی ماینس 5 پلس 4 آیوټا. اوس موږ ډایرکټ کو بره به د بره سره ملټیپلای شي یعنی 2 به د ماینس 5 سره ملټیپلای شي دا به شي ماینس 10، بیا به دا 2 د 4 سره ملټیپلای شي نو پلس 8 آیوټا، بیا پلس او ماینس دلته ماینس راځي، 3 به د 5 سره ملټیپلای شي 15 آیوټا به شي، او پلس دلته 12 راځي خو آیوټا سکویر د ماینس 1 برابري، پلس 12 راځي نو آیوټا سکویر د ماینس 1 برابري دا به شي ماینس 12 او ډیوایډډ بای لاندې زموږ سره فارموله شوه یعنی ماینس 5 سکویر او ماینس 4 آیوټا سکویر، نو دا به زموږ سره شي ماینس 10 او ماینس 12 دې نه راځي ماینس 22 او 8 آیوټا ماینس 15 آیوټا، نو دې نه زموږ سره یعنی 15 نه چې 8 لري په 7 راځي نو موږ لیکلی شو چې ماینس 7 آیوټا او ډیوایډډ بای 5 سکویر نه راځي 25 دا سکویر په 4 هم دی نو 16 به شو په آیوټا دی نو آیوټا سکویر د ماینس 1 برابر دا به پلس کی یعنی پلس 16 به شي، دا بیا موږ داسې لیکلی شو یعنی ماینس 22 او ماینس 7 آیوټا ډیوایډډ بای 25 او 16 نه زموږ سره راځي 41، نو دا به زموږ سره شي یعنی ماینس 22 ډیوایډډ بای 41 یو پیر دې سره ولیکئ، بیا ماینس 7 ډیوایډډ بای 41 آیوټا به سره ولیکئ، نو دا زموږ سره د A پلس B آیوټا پام کې شو یعنی دا زموږ سره ریل پارټ شو دا امیجنری. بل نیکسټ پارټ نمبر 3 دی زموږ سره یعنی دا هم د A پلس B آیوټا پام کې لیکل غواړي، نو دلته ګورئ زموږ سره فارموله ده یعنی A پلس آیوټا هول سکویر، دا زموږ سره A پلس B هول سکویر فارموله ده، څه برابر ده د A سکویر یعنی د 1 سکویر نه 1 راځي پلس B سکویر نو د آیوټا به سکویر والی او پلس 2AB یعنی پلس 2 د فارمولې د A زموږ سره 1 د B زموږ سره آیوټا ده نو مطلب 2 آیوټا موږ لیکلی شو او ډیوایډډ بای 4 پلس 3 آیوټا، نو دا به زموږ سره راشي 1 آیوټا سکویر برابري د ماینس 1 یعنی 1 پلس ماینس 1 او پلس 2 آیوټا، نو دا به زموږ سره برابر شي 1 ماینس 1 پلس 2 آیوټا او ډیوایډډ بای دا سره لیکئ 4 پلس 3 آیوټا، یعنی دلته موږ ونه لیکو دا وسه لیکئ 4 پلس 3 آیوټا، نو دا به زموږ سره شي دلته ګورئ 1 ماینس 1 دا کټ کیږي 2 آیوټا پاتې کیږي یعنی 2 آیوټا او لاندې زموږ سره رالی 4 پلس 3 آیوټا. اوس دلته دا ډینامینیټر بیا زموږ سره مطلب دا ریشنلایز کو نو د دې کنجوګیټ زموږ سره څه دی 4 ماینس 3 آیوټا، په دې کې به ملټیپلای هم ورکو په دې به ډیوایډ هم کو 4 ماینس 3 آیوټا، نو دا 2 آیوټا چې دې سره موږ ملټیپلای وکړو دا به شي 8 آیوټا او دا به شي ماینس 2 چې د 3 سره ملټیپلای وکړو 6 راځي او آیوټا سکویر راځي هغه د ماینس 1 برابر دی، دا ماینس په پلس کې 6 په ولیکو او ډیوایډډ بای دلته زموږ څه فارموله ده یعنی 4 سکویر او ماینس 3 آیوټا سکویر، نو دا به زموږ سره راشي 8 آیوټا پلس 6
divided by 4 square نه راځي 16 او ماینس دلته ګورئ دا سکویر په 3 دی نو 9 به شي او په آیوټ هم دی یعنې آیوټه سکویر زموږ سره بیا د -1 برابر نو دا به شي 8 آیوټه او پلس 6 divided by 16 او ماینس پلس 9 نو دا به زموږ سره شي 8 آیوټا پلس 6 divided by 16 او 9 چې موږ جمع کړو دنه راځي 25 نو دا به زموږ سره شي یعنې 6 کو موږ مخکې ولیکو 6 plus 8 iota او divided by 25 نو دا موږ داسې لیکلی شو چې 6 divided by 25 plus 8 divided by 25 iota نو دا زموږ سره ریل پارټ شو دا امیجنري نو د a plus b iota پام کې شو بل زموږ سره 9 نمبر دې کې وایي چې find the conjugate of یعنې د دې کنجوګیټ چې کوم دی دا فایند کول غواړي نو د دې کنجوګیټ په موږ څنګه فایند کوو پس په ګورئ دا موږ سمپلیفای وکړو یعنې د a plus b iota پام کې به ولیکو یعنې first we make the form a plus b iota پس په موږ دا فارم د دې نه جوړ کړو دا به سمپلیفای وکړو د هغې نه بعد د بیا د دې کنجوګیټ والو نو پس په دا موږ سمپلیفای وکړو دلته ګورئ دا به موږ داسې سمپلیفای وکړو دا به ول ملټیپلای وکړو یعنې 3 د 2 سره ملټیپلای کوي 6 به شي بیا پلس دا بل به شي 6 آیوټا د 3 به د 3 آیوټا سره نو سوري دا به شي 9 آیوټا بیا به موږ داسې وکړو چې -2 به د 2 سره ملټیپلای کړو دا به شي -4 آیوټا او بیا به -2 آیوټا د 3 آیوټا سره نو دا به زموږ سره شي 6 یعنې -6 آیوټا سکویر به شي خو آیوټا سکویر د -1 برابر نو +6 په موږ ولیکو ډایرکټ او divided by لاندې ګور زموږ سره 1 به د 2 سره ملټیپلای وکړو دا به زموږ سره شي ماینس آیوټا او پلس 4 آیوټا او ماینس 2 آیوټا سکویر نو آیوټا سکویر د -1 برابر نو موږ به ډایرکټ +2 ولیکو دا به زموږ سره شي دلته به موږ داسې ولیکو ګورئ 6 او 6 نه سره راځي 12 پلس 9 آیوټا او -4 آیوټا نو د 9 نه چې 4 لرې کړو نو +5 آیوټا لاندې زموږ سره راځي 2 نه راځي 4 او 4 آیوټا نه چې آیوټا لرې شي نو دې نه راځي +3 آیوټا اوس په د دې ډینامینیټر کنجوګیټ زموږ سره راځي یعنې 4 - 3 iota divided by 4 - 3 iota ملټیپلای به هم کو ډیوایډ به هم کو اوس 12 د 12 سره ملټیپلای کوي 12 چې د 4 سره ملټیپلای کوي دین راځي 48 او -36 iota بشي بیا پلس 20 iota او دلته به زموږ سره راشي -15 iota سکویر -1 برابر نو +15 بشي او divided by لاندې موږ لیکلی شو 4 سکویر -3 iota سکویر دا بشي 48 او 15 نو د دې نه زموږ سره راځي 63 او دلته 20 دی -36 نو دې نه زموږ سره راځي -16 iota او divided by دا موږ لیکلی شو 16 4 سکویر دی او ماینس دا سکویر په 3 دی نو 9 بشي او په آیوټ هم دی نو آیوټا سکویر د -1 برابر دا به پلس شي او دلته موږ ولیکو 9 نو دا به بیا زموږ سره راشي 63 - 16 iota او divided by 16 plus 9 نه راځي 25 نو دا به شي یعنې 63 divided by 25 او -16 divided by 25 نو دا موږ د تاسو ته ما ویل چې پس پرې موږ د a plus b iota پام کې ولیکو نو دا موږ a plus b iota پام کې ولیکلی شو یعنې دا موږ دا راواغستو سمپلیفای کو یعنې 3 یعنی دا ایکسپریشن
موږ سمپلیفای کو دا ته رالی. ټیک شو. اوس د دې کنجوګیټ معلومول غواړي نو د دې به موږ کنجوګیټ والو. ټیک ده. نو کنجوګیټ کې څه چل کیږي؟ یعنی دا کم ساين چې دی 63/25 دا ماینس په پلس شي پلس 16/25 آیوټا. نو دا زموږ سره د دې کنجوګیټ شو. بل نیکسټ زموږ سره 10 نمبر دی، یعنی دا ایویلویټ کول غواړي. ټیک شو. دا معلومول غواړي چې دې نه مطلب زموږ سره څه راځي. دلته ګورئ آیوټا ریز ټو پاور 18 او پلس 1 ور آیوټا ریز ټو پاور 25 دی او هول زموږ سره بیا څه دی؟ کیوب دی. نو دا موږ داسې لیکلی شو آیوټا ریز ټو پاور 18 دی، یعنی دا موږ داسې لیکلی شو چې آیوټا سکویر او پاور 9 والو بیرته زموږ سره 18 دا راځي او پلس او دلته دی 1 ور آیوټا. نو دا پاور 25 په 1 هم دی او په آیوټا هم دی. نو د 1 چې موږ 25 پاور والو دی نه بیرته 1 راځي او ډیوایډډ بای دلته په آیوټا باندې به موږ دا پاور والو، یعنی آیوټا پاور زموږ سره 25 او هول پاور زموږ سره دی 3. نو دا بیا موږ داسې لیکلی شو آیوټا سکویر برابر د -1 او پاور 9 پلس 1 ډیوایډډ بای دا موږ داسې لیکلی شو یعنی آیوټا ریز ټو د پاور 24 او انټو آیوټا. دا موږ داسې لیکلی شو. دا ځکه داسې لیکلی شو چې آیوټا او آیوټا یعنی دا په پراډکټ کې دي، نو یو بیس پتې ولیکو پاور بیرته جمع کړو دی پاور دلته 1 شتي نو دا تې راځي. خو دا موږ په دې ایون کې ځکه ولیکو چې دلته بیا موږ آیوټا سکویر والو بره پاور زموږ سره 12 راځي، خو داسې آرټ کې موږ ولیکو نو بیا زموږ سره دغه فارم نه جوړوي. ټیک ده. او دلته هول پاور څه دی 3. نو دا به زموږ سره شي -1 پاور 9 دی 8 دی نو ماینس بدلته یعنی -1 به راشي ماینس ویلیو به بیرته راځي او پلس 1 ډیوایډډ بای دا موږ داسې لیکلی شو چې آیوټا سکویر او پاور 12 والو دا 24 او دلته ورسره آیوټا ولیکئ هول پاور 3. نو دا به زموږ سره شي -1 پلس 1 ډیوایډډ بای آیوټا سکویر برابري د -1 د -1 او د پاسه په پاور 12 دلته ورسره آیوټا ولیکئ هول پاور د دې دی 3. نو دا به زموږ سره برابر شي -1 پلس دلته -1 د پاور ایون دی نو دا به پلس کیږي پلس 1 تی راځي د آیوټا سره ملټیپلای کیږي یعنی 1 ور آیوټا به شي. اوس دا موږ داسې لیکلی شو -1 پلس 1 ډیوایډډ بای آیوټا. اوس دلته وګورئ که موږ د دې LCM والو هم صحیح ده، که نه موږ داسې وکړو چې 1 ور آیوټا دی. دلته ګورئ په ډینامینیټر کې زموږ سره آیوټا راغله. دا اوس موږ ریشنلایز کوو نو د دې کنجوګیټ په زموږ سره څه یعنی دا موږ داسې لیکلی شو چې د دې ریل پارټ 0 دی یعنی 0 پلس آیوټا. نو د دې چې کنجوګیټ راغلو 0 ماینس آیوټا نو موږ صرف ماینس آیوټا یعنی په ماینس آیوټا کې به دا ملټیپلای هم کړو او په ماینس آیوټا کې به ډیوایډ هم کړو. نو دا به زموږ سره راشي -1 په خپل ځای ولیکئ پلس دا 1 به د دې ماینس آیوټا سره ملټیپلای شي دا به شي ماینس آیوټا او لاندې زموږ سره ماینس آیوټا سکویر به شي. اوس دا موږ داسې هم لیکلی شو چې -1 پلس ماینس آیوټا او لاندې که موږ سوچ وکړو ماینس آیوټا سکویر یعنی ماینس آیوټا سکویر زموږ سره برابر دی د -1 نو دا به شي -1
پلس ماینس آیوټا او لاندې زموږ سره ماینس او ماینس دا پلس 1 به شي. دا بیا موږ داسې لیکلی شو چې ماینس 1. اوس دلته ګورئ دا موږ داسې لیکلی شو چې پلس ماینس آیوټا، خو لاندې موږ 1 هم ونه لیکو، دا څه فرق نه کوي. نو دا به شي 1 ماینس 1 پلس ماینس ماینس آیوټا به شي او پاور به 3 راشي. اوس دلته ګورئ زموږ سره فارموله شوه، یعنې موږ ته پته ده ګورئ چې a ماینس b هول کیوب دا د څه برابري؟ دا برابري د a کیوب ماینس b کیوب او ماینس 3a سکویر b او پلس 3ab سکویر دا د دې برابري. نو دلته دام زموږ سره فارموله ده، یعنې ماینس 1 ماینس آیوټا هول کیوب ماینس 1 دا زموږ سره a شو، دا بل زموږ سره آیوټا زموږ سره b شو. نو دا موږ داسې لیکلی شو چې a کیوب یعنی ماینس 1 کیوب او بیا ماینس b کیوب نو ماینس د آیوټا کیوب او بیا څه دی ماینس 3 د فارمولې دی a سکویر نو د ماینس 1 سکویر او b ورسره اسې دی یعنی آیوټا به ورسره ولیکئ. بیا پلس 3 بیا د فارمولې دی. اوس a دی نو a زموږ سره څه دی ماینس 1 او b سکویر یعنی د آیوټا سکویر نو دا به زموږ سره شي ماینس 1 دی پاور 3 دی 8 دی نو دا به ماینس 1 بیرته راشي ماینس دلته ګورئ آیوټا کیوب دی نو دا موږ داسې لیکلی شو چې آیوټا سکویر انټو آیوټا او دلته ګورئ ماینس 1 باندې سکویر دی دا به پلس 1 شي نو پلس 1 چې د 3 سره ملټیپلای شي یعنی دلته به زموږ سره ماینس 3 راشي. دلته آیوټا هم ده نو دا آیوټا د سره ملټیپلای کېږي نو موږ ډایرکټ داسې لیکلی شو چې ماینس 3 آیوټا او دلته به زموږ سره آیوټا سکویر د ماینس 1 برابر دی نو ماینس 1 او ماینس 1 چې ملټیپلای شي پلس 1 راځي دلته 3 دی نو موږ لیکلی شو ډایرکټ چې 3 دا به زموږ سره شي ماینس 1 دلته ګورئ آیوټا سکویر برابر دی د ماینس 1 د آیوټا سره ملټیپلای شي ماینس آیوټا به شي یو ماینس دا دی نو پلس آیوټا او ماینس 3 آیوټا پلس 3 نو دا بیا موږ داسې لیکلی شو پلس 3 ماینس 1 دی نه 2 راځي او ماینس 3 آیوټا پلس آیوټا نو ماینس 2 آیوټا نو دا زموږ سره د دې کوېسچن انسر شو یعنی دا موږ څه کو معلوم کو. بل زموږ سره لاست نمبر کوېسچن دی دې کې وایي چې Z1 زموږ سره دی 2 ماینس آیوټا او Z2 دی ماینس 2 پلس آیوټا نو فایند دا معلومول غواړي یعنی ریل پارټ او بل زموږ سره امیجنری پارټ د دې ریل پارټ او د دې امیجنری پارټ. نو پسټ موږ داسې وکړو پسټ نمبر پارټ ته کو موږ راشو دلته ګورئ د دې ریل پارټ معلومول غواړي نو پس په موږ داسې وکړو چې دا به سمپلیفای کړو یعنی Z1 او Z2 ډیوایډډ بای Z1 کنجوګیټ دا به موږ سمپلیفای کړو چې دې نه څه راځي د هغې نه بعد به موږ د دې ریل پارټ بیا ولیکو یعنی Z1 انټو Z2 ډیوایډډ بای Z1 کنجوګیټ دا به موږ سمپلیفای کړو چې دې نه څه راغلی نو بیا به موږ د هغې ریل پارټ ولیکو. دلته زموږ سره Z1 کنجوګیټ دی نو اول تاسو داسې وکړئ چې Z1 کنجوګیټ معلوم کړئ. Z1 زموږ سره دی 2 ماینس آیوټا نو د دې کنجوګیټ به زموږ سره څه شي 2 پلس آیوټا یعنی Z1 چې کوم دی د دې کنجوګیټ زموږ سره راځي دا Z1 زموږ سره دی 2 ماینس آیوټا نو د دې کنجوګیټ به زموږ سره راشي Z1 کنجوګیټ دا به زموږ سره راشي 2 پلس آیوټا یعنی امیجنری کم پارټ چې دی ساین به چینج کېږي دلته ماینس دی نو دا له دې کنجوګیټ راغلی دا اوس دلته فوټ کوي نو دا به زموږ سره شي Z1 زموږ سره څه دی هغه ولیکئ 2 ماینس آیوټا انټو Z2 نو Z2 څه دی 2 ماینس 2 پلس آیوټا او ډیوایډډ بای Z1 کنجوګیټ نو هغه زموږ سره راغلی 2 پلس آیوټا دا سمپلیفای کوي اوس نو دلته ګورئ 2 به د ماینس 2 سره ملټیپلای شي دا به شي ماینس 4 بیا پلس
دا 2 به د آیوټا سره نو 2 آیوټا به شي بیا ماینس او ماینس دا به شي پلس 2 آیوټا او ماینس او پلس ماینس دلته به آیوټا سکویر شي خو آیوټا سکویر د ماینس 1 برابر وي دې ماینس او ملټیپلای شي پلس 1 به شي او لاندې ولیکئ 2 پلس آیوټا نو دا به زموږ سره برابر شي ماینس 4 او دلته 1 دی نو ماینس 3 ولیکئ او پلس دلته 2 آیوټا او 2 آیوټا زموږ سره راځي 4 آیوټا لاندې زموږ سره 2 پلس آیوټا اوس د دې ډینامینیټر کنجوګیټ کې ملټیپلای کوي یعنی 2 ماینس آیوټا او ډیوایډ هم کوي 2 ماینس آیوټا اوس دا ملټیپلای کوي بره د بره سره نو دا به شي ماینس 6 او ماینس پلس 3 آیوټا دا به شي پلس 8 آیوټا او دا به زموږ سره شي پلس ماینس 4 او آیوټا نه آیوټا سکویر راځي د ماینس 1 برابر وي دا به پلس 4 شي او ډیوایډډ بای دلته لاندې زموږ سره فارموله شوه یعنی 2 سکویر ماینس آیوټا سکویر نو دا به زموږ سره راشي ماینس 6 او دلته 4 دی دې نه راځي ماینس 2 او پلس 3 آیوټا او 8 آیوټا نه راځي 11 آیوټا او ډیوایډډ بای ماینس دلته سره 2 سکویر دی نو دې نه راځي 4 آیوټا سکویر د ماینس 1 برابري دا به شي پلس 1 نو دا به زموږ سره راشي یعنی ماینس 2 پلس 11 آیوټا ډیوایډډ بای 5 به شي نو دا بیا موږ داسې لیکلی شو چې ماینس 2 ډیوایډډ بای 5 او پلس 11 ډیوایډډ بای 5 آیوټا اوس دا زموږ سره ریل پارټ شو دا امیجنري اوس دلته موږ ته څه ویلي دي چې یعنی ریل پارټ د دې نو دا موږ دا ایکسپریشن چې کوم دی دا موږ سالو کړو دی نه زموږ سره دا راغلی ټیک شو یعنی Z1 into Z2 divided by Z1 conjugate دا چې کله موږ سمپلیفای کړو زموږ سره دا راغلی اوس د دې ریل پارټ لیکل غواړي نو زه به داسې ولیکم یعنی RE مطلب دا چې ریل پارټ د Z1 into Z2 divided by Z1 conjugate نو دې ریل پارټ زموږ سره کم یو دی کم سره چې آیوټا نه هغه دی ماینس 2 بای 5 نو دا زموږ سره د دې انسر شو بل زموږ سره نیکسټ پارټ نمبر 2 دی دې کې اوس امیجنري پارټ نو پسټ موږ داسې وکړو دا به سمپلیفای وکړو یعنی 1 ډیوایډډ بای Z1 into Z1 conjugate نو دا موږ داسې لیکلی شو چې 1 ډیوایډډ بای Z1 زموږ سره څه دی 2 ماینس آیوټا او Z1 کنجوګیټ نو دا به شي 2 پلس آیوټا Z1 دا دی نو کنجوګیټ یې دا شو اوس دا موږ داسې لیکلی شو چې 1 ډیوایډډ بای دا زموږ سره ګورئ 2 سکویر فارموله ده او ماینس آیوټا سکویر نو دا به زموږ سره شي 1 ډیوایډډ بای 4 او ماینس آیوټا سکویر برابر د ماینس 1 نو دا به شي 1 بای 4 او ماینس دې نه راځي پلس یعنی پلس 1 نو دا به زموږ سره شي 1 ډیوایډډ بای 5 یعنی دلته ګورئ دا 1 ډیوایډډ بای Z1 into Z1 conjugate دا چې کله موږ سمپلیفای کړو د دې نه زموږ سره راغلی 1 بای 5 دلته اوس امیجنري پارټ نشته میس دی نو دا موږ داسې لیکلی شو داسې موږ داسې لیکلی شو چې پلس 0 آیوټا اوس کوېسچن کې وایي چې د دې امیجنري پارټ ولیکئ نو موږ به داسې ولیکو چې امیجنري 1 ډیوایډډ بای Z1 into Z1 conjugate د دې امیجنري به زموږ سره څه راشي نو دا زموږ سره 0 وشي ټیک شو دلته نو مطلب موږ 0 آیوټا ولیکو نو دا زموږ سره 0 زموږ سره د امیجنري پارټ شو نو دا زموږ سره پارټ نمبر 2